बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तانو یو ورور پوښتنه کړې په فیسبوک پاڼه کې چې نن پوه شوم چې په حاد یا اکیوټ هیپاټایټس بی اخته یم، آیا ځیګر مې له لاسه ورکړی دی یا نه؟ نو وروته زموږ جواب دی چې نه وروره، ځیګر مو روغ دی. 95 نه تر 99% هغه کسان چې په هیپاټایټس بی حاد یا اکیوټ هیپاټایټس بی باندې اخته شوي د خپل بدن په مناسب غبرګون سره ښه کیږي او وایرس په خپله له منځه ځي. یوازې 15% کسان په مزمن اخته کیږي. په مزمنه ډله کې هم زیاتره کسان روغ لیږدونکي ګڼل کیږي او 10 یا 15% پکې په فعال مزمن هیپاټایټس بدلیدای شي او که معالجه نه شي نو ځیګر په سیروزس یا په سرطان اخته کیدای شي. دې څخه علاوه په بله وینا په هرو 100 کسانو کې 1 یا 15 تنه د ځیګر له سختو ستونزو سره مخامخېږي. دا په داسې حال کې ده چې ډېر لږ کسان د هیپاټایټس بی له امله خپل ځیګر له لاسه ورکوي. نو دوستانو تاسې هم که چېرې زموږ چینل کې نوي یاستئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، په اصل کې د غنټۍ نشان هم کلیک کړئ، زموږ پاڼه فالو کړئ چې خپلې پوښتنې موږ ته راولېږئ او موږ یې سره جواب کو په نورو ویډیوګانو کې. دوستانو ډېر زیات د احتیاط څخه کار واخلئ. کوشش وکړئ دوستانو چې په حمامونو کې د خپل اوزار څخه استفاده وکړئ. د غاښونو ډاکټر تاسې چېرته ورځئ نو کوشش وکړئ چې تاسو خپل سیټ د غاښونو ډاکټر صاحب ته ورکړئ. د دې څخه علاوه ډېر زیات احتیاط وکړئ دوستانو. بلیډونه باید تاسې نوي استعمال کړئ، زاړه استعمال نه کړئ او د ډېر دقت څخه کار واخلئ په دغه ناروغۍ د مخنیوي په موقع کې.